बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मूंग सरा टॉपिक दे नन बमंगे एक्सप्लेन कब ची a प्लस बी होल स्क्वायर बराबर दे a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab और a माइनस बी होल स्क्वायर बराबर दे a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab। now बमंगे a प्लस बी होल स्क्वायर प्रूफ कब ची दे a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab संग बराबर दे मंग बराबर a प्लस बी होल स्क्वायर बराबर और a प्लस बी होल स्क्वायर मंगा a प्लस बी into a plus b داسې لیکلی شو. داسې ځکه لیکلی شو چې د دواړو بیسونه یو شان دي او دواړه یو بل ته په ملټیپلیکیشن کې دي. چې کله بیس یو شان وي نو د پاور موږ دواړه څه کولی شو؟ دواړه ایډ کولی شو. نو 1 پاور د ده ده 1 پاور د ده ده دواړه پاور چې ایډ کړو نو موږ له واپس دغه سکویر والا پاور راکوي. اوس دا دواړه یو بل ته په ملټیپلیکیشن کې دي نو دې a له به اول د دې a سره ملټیپلیکیشن کوو بیا به له د دې b سره a به په ملټیپلیکیشن کې ولګو a پلس b ته او دا b به په ملټیپلیکیشن کې ولګو a پلس b ته. a او a چې ملټیپلیکیشن وکړي بیسونه یو شان دي نو د دواړو پاور یې به موږ ایډ کوو. 1 پاور به ایډ شي نو دی به زموږ سره a سکویر شي او a او b چې ملټیپلیکیشن وکړي د دې نه به a b راشي. دغه شان b او a چې ملټیپلیکیشن وکړي نو د دې نه به a b یا b a زموږ سره راشي a b یا b a او b او b چې ملټیپلیکیشن وکړي نو زموږ سره به b سکویر راشي. a سکویر زموږ سره یو راغی یو a b دا دی او یو a b دا دی. موږ چې کله جمع کول کوو چې ویریبل یو شان وي نو موږ د دوه کوفیشنټ جمع کوو. نو 1 کوفیشنټ د ده دی 1 کوفیشنټ د ده دی 1 او 1 چې موږ جمع کوو نو زموږ سره به 2 راشي او دا کم ویریبل چې دی دا ویریبل به سره خواته ولګوو پلس b سکویر. رایټ هینډ سایډ موږ راغستی او لیفټ هینډ سایډ ته موږ پروف کوو چې a سکویر a پلس b هول سکویر د a سکویر پلس 2ab پلس b سکویر د ده څنګه برابر دی. اوس موږ دویمه فارموله به پروف کوو چې a ماینس b هول سکویر زموږ سره برابر دی د a سکویر پلس b سکویر ماینس 2ab. اوس به موږ دا پروف کوو نو دې نه به موږ رایټ هینډ سایډ راوالو او لیفټ هینډ سایډ به دې موږ پروف کوو. د رایټ هینډ سایډ به راوالو او لیفټ هینډ سایډ به دې پروف کوو. نو رایټ هینډ سایډ زموږ سره a ماینس b هول سکویر دی. دې موږ هم دغه شان لیکلی شو a ماینس b انټو a ماینس b. اوس دا a به اول a ماینس b ته ملټیپلیکیشن کې ولګو بیا به دا ماینس b چې دی دی به د a ماینس b ته به ملټیپلیکیشن کې ولګو نو a ماینس b ته به ملټیپلیکیشن کې راشي او داسې ماینس b به a ماینس b ته په ملټیپلیکیشن کې راشي. a او a چې ملټیپلیکیشن وکړو نو دې نه به زموږ سره a سکویر راشي. a او ماینس b چې ملټیپلیکیشن وکړي د a سره پلس ساین دی او د b سره ماینس ساین دی. پلس او ماینس ساین چې ملټیپلیکیشن وکړي دې نه به زموږ سره ماینس راشي او a او b به راشي. داسې ماینس b چې د a سره ملټیپلیکیشن وکړي نو د b سره ماینس ساین دی او د a سره پازیټیو ساین دی. نو پازیټیو او نیګیټیو ساین چې ملټیپلیکیشن وکړي دې نه به نیګیټیو راشي او دې نه به a b راشي. دا نیګیټیو ساین او دا د b دا نیګیټیو ساین دواړه چې ملټیپلیکیشن وکړي نو دې نه به پازیټیو راشي او b او b چې ملټیپلیکیشن وکړي د دې دواړو بیسونه یو شان دي د دوه پاور یې به جمع کوو 1 پاور دی نو دې نه به b سکویر راشي. a سکویر به زموږ سره دی به خپل ځای راشي یو ماینس ab دا دی یو ماینس ab دا دی بیا دواړه ویریبل یو شان دي د دوه کوفیشنټ به موږ جمع کوو. نو 1 کوفیشنټ دا دی 1 کوفیشنټ دا دی 1 او 1 چې جمع کوو نو دې نه ماینس 2 راشي او ab به راشي پلس b سکویر به خپل ځای راشي. نو رایټ هینډ سایډ موږ راغستی او لیفټ هینډ سایډ ته موږ پروف کوو چې a سکویر a ماینس b هول سکویر د a سکویر ماینس 2ab پلس b سکویر د ده څنګه برابر دی نو دا موږ پروف کوو. اوس که تاسو زموږ په دې چینل باندې نوي یئ نو زموږ سره دا چینل چې دی دا فالو کړئ. که څوک یې په یوټیوب ګوري نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او که څوک یې په ټیک ټاک ګوري نو موږ فالو کړئ. والسلام.